لور یا زوی له په ماشوموالي کې یو بل طویل څنګه دي؟ دا یو مسله یاده ساتئ ورونو. دا زموږ په دې پښتنو کې یو غلط رواج ماشومه به یا د 3 کالو یا به د 4 یا د 5 یا به د بالغه به یا نه وي یا هلک دغه شان نیا به راپاسي نیکه به راپاسي پلار به دا ماده لا ورکړه. دا شیزونه ورونو یو مهرباني کې د پښتنو دا شی مه کوئ، د دې ګوره ډېر زیات نقصانات دي. خو دا بالغه ده، خو دا بلوغت ته رسېدلې نه ده او ته د هغه غواړې یا دا وایې چې دا مال یې راکړه، دا قطعا مه کوې. د دې وروستو ډېر زیات نقصانات دي. د دې جینۍ به یا د هلک بیا وروستو خوښ وي یا به نه، یا به د دې هلک دا جینۍ وروستو نو ژوند به یې تباه و برباد کړي. پرېږده چې هغې ته کوم شریعت خپل کوم حق ورکړی دی چې هغه بلوغت ته ورسي، د هغې نه به تپوس وکړې. الناکح راغب والمنکوحة مرغوبة. ناکحه او منکوحه دا به د یو بل په خوښه باندې دغه وي نو بیا به نکاح کېږي. نو دې کې دا نقصان مه کوې. دا زما ته ډېرې زیاتې زموږ په دې خپل کلي کې بهر هر ځای دا مسایل ډېر راغلي دي چې په ماشوموالي باندې ویلي وروستو د هغه بله ورځ مې دې ملګرو ته وي په دې چینل باندې زما دا نمبر دغه ورکړی ویم تقریبا 65% همدغه جینکۍ وي چې موږ یې په وړوکوالي ویلي و زموږ د هلک نه دی خوښ. نو یا ملوک دار بیا رستو خودکشي وکړي یا رستو ژوند بیا نه جوړېږي. نو دا مهرباني کوئ دا چې هر څوک دا په دې معاشره کې دا رسم ختم کړئ چې په ماشوموالي کې یا د 5 کالو یا د 7 کالو یا د 9 کالو ماشومه غواړي یا هلک له زه دا خپلې لور ورکوم دا ماشومه، دا شیزونه بلکل مه کوئ. دا ګناه ده. په دې باندې به تاسو د قیامت په ورځ الله د دې خپلو بچو په حق کې نیسي. نو دې نه ځان ساتئ.